السلام علیکم دوستانو، ډیر زیات ظلم شوی او بل ډیر زیات افسوسناک واقعیت مخ ته شو. دوستانو، دا کومه زمانه ده؟ اخیری زمانه کې اخیری کارونه کیږي. دوستانو، خل د خپل انګول سره په غلط کار باندې ګیر شوی دی. مې دا غلط کار ګیرېدونه بعد خل او انګول دوانه ډیر زیات په بدلدی سره د غیرت په نوم باندې قتل شول. چا کتل کړل خل او انګول چا ګیر کړل؟ ټول معلومات تاسو له زه په دې ویډیو کې درکوم. زمونږ دا ویډیو خامخا وګورئ چې پوره معلومات نه ځان خبر کړئ. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانې لپاره زمونږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړئ. تر نشان اوس خامخا وخت زمونږ خالي یوانې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. اوس تیریږي، حادثې را مخې ته کیږي، واقعې را مخې ته کیږي، ډېرې زیاتې شرمناکې واقعې را مخې ته کیږي، داسې واقعې را مخې ته کیږي چې هغه الفاظونه مونږ ته په خوله نه راځي، خو مونږ یې د مجبورۍ نه بیانوو چې هغې نه خلکه عبرت والي. زمونږ دا ویډیو مخکې مخکې تاسو وګورئ، مخکې مخکې خلکو ته ولېږئ چې د دې دا میسج خور شي. دوستانو، خل د انګور سره په غلط کار باندې ګیر شوی دی. د هغه غلط کار ګیرېدونه بعد بیا څخل او انګور خاون، یعنی خاون راغلی دی، خپله ښځې هم قتل کړی او پلار هم قتل کړی دی. یعنی دوستانو، خل د خپل انګور سره دوه درې میاشتو نه مسلسل غلط کار کوي، زنا کوي، بدکاري کوي. چې کله خاون باروزي، یعنی د څخل زوی باروزي، د هغه بیا خپل انګور راګیروي، کار کوي دوستانو، غلط کارونه کوي. خو چې کله خاون کور ته راځي، کور سکاپ روټ، لوښ سکاپ راته، ډبل بیډ سکاپ روټ، چې کله خاوند تپوس کوي دا دې وای نه دي کړي، نو ښځه ورته وي ما ته کارونه ډېرو. دوستانو، خاوند په یو ورځ شکي شو، کور کې ورته پټ شو او هسې باندې وکړه چې زه لاړمه کاله. خو چې کله خاوند کور کې پټ شو، دوی دوانه یو ځای شول، دوی دوانه یو بل ځان بربند کړل، غلط کار یې شروع کړو. د هغه غلط کار ګیرېدونه بعد چې کله خاوند ولیدل چې زما ښځه خو زما پلار سره زنا کوي، بدکاري کوي، نو هغه تمانچه راواخیسته، په خپل پلار یې هم پایلنګ وکړو، په خپله ښځه یې هم پایلنګ وکړو، خپله ښځه یې هم د غیرت په نوم باندې قتل کړه او خپل پلار یې هم قتل کړو. دوستانو، مونږ به واقعي ډېرې اورېدلې وي، خو داسې واقعه مونږ چېرته نه وي اورېدلې چې کله یو څخل د انګول سره په غلط کار باندې ګیر شو، بیا د هغه غلط کار ګیرېدونه بعد څخل او انګول دوانه قتل شي. دوستانو، الله تعالی دې مونږ ټول د داسې قسمه بې شرمۍ نه وشاتي. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانې لپاره زمونږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړئ. نشان اوس خامخا وخت زمونږ خالي یوانۍ معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. والسلام.